بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم أما بعد. پرونا په 16 اقسامو کې منګه اسم مقصور ویلو او اسم منقوص هم ویلو. نو د اسم مقصور او اسم منقوص نن د دې قواعد او ضوابط وایو. اسم مقصور تعریف موږ دا کړو چې اسم مقصور هغه اسم ته وایي چې د هغې په آخر کې الف مقصوره وي. نو د دې څه قواعد او ضوابط دي چې هغه قواعد او ضوابط موږ په خپل ذهن کې کیدو. اولنۍ قاعده او ضابطه دا ده چې اسم مقصور په آخر کې چې کومه الف وي کله د اصلي نه بلکې یا پس شیز باندې بدل شوی او یا چې کومه ده د الف زائدی. وس کچته دا بدل شوی او دا اصل کې واو د واو نه جوړ شوی الف وي لکه عسن، نو دا به اصل کې عسونو، یا اصل کې دا یای او د یا نه الف جوړ شوی لکه فتن، دا اصل کې فتیونو. او که چېرته مزید وي زائد وي نو بیا د تانیث دپاره د دې اضافه کړی شوي لکه حبله، یا د الحاق دپاره د دې اضافه کړی شوي لکه ارطا او زفره. ارطا د اصل کې د جعفر سره ملحق شوی دی او زفره د درهم سره ملحق شوی دی. نو د الحاق د وجې نه د دې اضافه کړی شوی ده په آخر کې. نو دا الف چې په آخر کې نو د دقه صورتونه دي یا به په اصل کې واو یا به یای یا به مزیدي، نو یا به د تانیث د باندې الحاق کړی شوی اضافه کړی شوی او یا به چې کومه ده د الحاق دپاره د دې اضافه کړی شوي. دویمه قاعده او ضابطه دا ده که د کلمې حروف څلور یا د دې نه ډېر وي نو الف مقصوره به د یا په صورت کې لیکلی کیږي لکه بشرا، مصطفی، مستشفی وغیره وغیره. دغه شان که چېرته ثلاثي وي لیکن درې حرفي دریم حرف چې کومه دی یای نو بیا به هم د یا په صورت کې لیکلی کیږي لکه الهدا، الندا، الفتا. دریم حرف چې کومه دی یا ده نو د دې وجې نه الف په لیکلی کیږي د یا په صورت کې. الف به په آخر کې موږ نه لیکو، یا به لیکو او کړه زبر به پې کوو. او که چېرته ثلاثي وي او دریم حرف چې کومه دی اصل کې واو نو بیا به الف چې کومه دی په صورت کې لیکلی کیږي لکه العصا. نو العصا موږ په آخر کې واو نه لیکو بلکې الف لیکو العصا، صاد الف زبر صا. نو دا چې کومه دی د لیکلو هم یو قاعده راله چې وایي الف مقصوره به لیکو څنګه. نو امید دی دا قاعده هم په سمج کې راغلي. که چېرته په اسم مقصور باندې تنوین راوړی شي نو د دې الف به لفظا چې کومه دی حذف کړی شي لیکن کتابتن دا به موجود وي لکه فتن. په دې باندې اسم مقصور باندې تنوین راوړی شو نو د دې الف لفظا چې کومه دی ویلی کیږي نه لیکن کتابتن هغه یا موجوده ده که موجوده نه ده، موجوده وي که نه. نو لحاظه دا هم یو قاعده او ضابطه شوه د لیکلو په باره کې. بیا د اسم مقصور د مقصور چې کومه دی دوه قسمونه دي، یو ته وایي قیاسي او یو ته وایي سماعي. اسم مقصور قیاسي دا په لس قسم اسماونه چې کومه دی دا راځي، 10 قسم د اسماونه دا اسم مقصور قیاسي راځي. اول دا دی چې د فاعلون په وزن باندې د فعل لازم مصدر چې د فعالون په وزن باندې لکه جویه، جون، یا د فعالون په وزن باندې لکه رضیه، رضیه یرزانه د دې مصدر راځي ریزن. او یا غنیه
د غنیه نه راځي غنن، نو د دې نه هم اسم مقصور راځي. دویم د فعلون په وزن باندې د فعلتون جمع وي، لکه مرن حلن، د اصل کې د مریتون او حلیتون چې کومه ده جمع ده نو د دې نه هم اسم مقصور راځي قیاسي. نمبر 3 د فعلون په وزن باندې فعلتون جمع راځي، د فعلتون جمع د فعلون په وزن باندې راځي، لکه عورن دا د اصل کې د عروتون جمع وه، او مدن د اصل کې د مدیتون جمع ده، نو مدیتون بر وزن فعلتون راځي که نه راځي؟ نو د دې جمع رااله زموږ سره فعلون په وزن باندې، نو د دې نه به هم اسم مقصور راځي قیاسا. نمبر 4 د فعلون په وزن باندې اسم جنس وي او هغه په جمعیت باندې دلالت کوي، لکه حسن، حسن بر وزن فعلون، د دې په وزن دا چې کومه ده اسم جمع ده حسن، او دا په جمعیت باندې دلالت هم کوي. نمبر 5 اسم مفعول وي، لکه المصطفى، المستشفى، المعطى وغیره وغیره. نمبر 6 د مفعولون په وزن باندې مصدر میمی یا ظرف زمان او مکانی، لکه المحیا، المأتا وغیره وغیره. نمبر 7 د مفعولون په وزن باندې اسم آلی، لکه المکوا، المهدا، المرما. نمبر 8 د افعالو په وزن باندې اسم تبذیلی، لکه ادنا، اقصى، یا غیر تفضیلی لکه اعمى، اهوى، خو د افعالو په وزن باندې. نمبر 9 د فعل په وزن باندې د افعالونه اسم تبذیل مؤنث وي، لکه حسنى، فضلى، دنیا، قصوى وغیره وغیره. نمبر 10 د فعالون په وزن باندې اسم تبذیل مؤنث جمع، لکه الدنا، القصى، نو اصل کې الدنا د دنن جمع ده، او دنن د دنیا جمع ده، او قصن جمع ده د قصوى. نو د اسم مقصور چې کومه ده سماعي قیاسي، دغه لس چې کومه ده اسما دي، لس اوزان دي، دغه نه به اسم مقصور قیاسي راځي. او د سماعي د دې نه علاوه چې څومره اسم تبذیلی راځي نو هغه ټول به سماعي قیاسي بنئ. امید ده د اسم مقصور چې کومه ده قواعد او ضوابط په سمج کې راغلي رااله. وس راشي مخې ته د اسم منقوص. د اسم منقوص هم ضابطه دقه ده چې ګوره اسم منقوص هغه اسم معرب دی چې به هغې په آخر کې یا ما قبل مکسوري لکه القاضي، او د اسم منقوص چې کله الف لام او اضافت نه خالی شي نو په حالت رفع او جر کې د دې یا چې کومه دی لفظا او کتابتا حذف کیږي، لکه حکم قاض، حکم قاض، نو یا چې کومه دی لفظا هم حذف شو او کتابتا هم، لیکن په حالت نسبی کې هغه واپس راځي، لکه جعل الله رسوله هادیا الى الحق وداعیا الیه، وداعیا نو یا واپس رااله ګرانه نه، لیکن چون کې حالت نسبی دی د دې وجه په حالت نسبی کې به واپس راځي. او الف لام او اضافت د دې سره سره ټول احوالو کې چې کومه دی ثابت باقی پاتې کیږي، چې کله په الف لام داخل شي یا د هغې څه وشي اضافت وشي نو بیا به دغه یا څه کیږي باقی پاتې کیږي، لکه حکم القاضي على الجاني، على نو قاضي یا راله ګرانه نه، او جاء قاضي القضاة، جاء قاضي نو قاضي اصل کې اسم منقوص دی کنه، لیکن یا باقی پاتې ده کنه ده لفظا هم او کتابتا هم، ولې ځکه چې د دې اضافت شوی دی کنه، او چې کله د اسم منقوص اضافت وشي او یا په الف لام داخل شي نو بیا به یا باقی پاتې کیږي، یا به نو امید ده دا اسم منقوص بم په سمج کې راغلی. اسم ممدود تا، اسم ممدود تا، اسم ممدود هغه اسم معرب دی چې د هغې په آخر کې حمزه وي او د حمزې نه مخکې الف وي، لکه صحراء، سماء،
لیکن دا خبره په ذهن کې کیدی که چېرته د الف غیر زائده نو دا به اسم ممدود نه لکه ماء داء په دې کې هم په آخر کې حمزه ده که نه او ما قبل دی الف ته لیکن دا به اسم ممدود نه ګوره ولې ځکه چې دا زائد نه دی اصلي دی زائد نه دی او الف ممدوده چې کومه دی نو دا به زائدي اصلي به نه وسه د دې قاعدې او ضابطې یو څو قاعدې او ضابطې ذهن کې کیدی د اسم ممدود په آخر کې چې کومه حمزه د دې څلور صورتونه دي اولنی صورت دا دی چې دا اصلي لکه قراء دا د قرأ یقرؤون وته دی که نه او په قرأ یقرؤ کې حمزه اصلي ده زائد نه ده نمبر دو یا به واو او یا نه راغلي اصل کې دا واو یا به وه د هغې نه به حمزه جوړه شوي لکه سماء یا بناء دا اصل کې سماون یا بنایونو نو دا چې کومه دی د الف نه وروستو واو یا راله نو د دې وجې نه په حمزې سره بدله شوه نمبر 3 د تانیث دپاره به د دې اضافه کړی شوي لکه حسناء نو دا اصل کې د حسنون نه دی او په حسنون کې چې کومه دی حمزه ممزه نشته خو د تانیث دپاره د حمزې اضافه وکړی شوه چې په تانیث باندې دلالت وکړي نو کله ناکله د حمزه د تانیث دپاره دې اضافه کیږي نمبر 4 د الحاق دپاره به د دې اضافه کیږي لکه حرباء نو حرباء د حمزې اضافه شوې ده د الحاق دپاره نو دغه حمزې اضافي د څلور اقسام دي څلور صورتونه دي دا په ذهن کې کیدو بله یو قاعده او ضابطه څنګه چې موږ د اسم مقصور اقسام چې د اسم مقصور دوه قسمونه دي قیاسي او سماعي دقه شان د اسم ممدود هم چې کومه دی نو دوه قسمونه دي قیاسي او سماعي او اسم ممدود قیاسي دا د وو قسم د اسماو نه راځي اولنی دا دی چې کله فعل مزید فعل وي او مزید وي د هغې مصدر چې د هغې په اول کې حمزه وي لکه ایتاء اعطاء انجلاء استقصاء وغیره وغیره نو دې په اول کې چې کومه دی حمزه شته نو د دې نه به اسم ممدود راځي نمبر 2 باب نصره د هغې مصدر چې کومه دی په اواز باندې دلالت کوي نو په دې صورت کې به هم د دې راځي الف ممدوده لکه رغا یرغو رغاء اصل کې چې کله اوخ اواز کوي نو د رغا یرغو رغاء دا په دې صوت باندې دلالت کوي که نه کوي او دغه شان ثغا یثغو ثغاء کله چې بیزه چیلی هغه اواز کوي نو د دې ثغا یثغو ثغاء نه دقه وي مطلب د ثغاء دا دی چې د چیلی اواز کول نو په دې صورت کې به د دې نه الف ممدوده راځي او د فعال په وزن باندې چې کله مصدر راشي نو هغې نه به هم اسم ممدود راځي لکه نداء یا ولاء یا مراء یا رماء وغیره وغیره کما اسمونه چې څلور حرفي وي او د افعلتون په وزن باندې د هغې جمع راځي لکه رداء د دې جمع راځي اردیتن کساء د دې جمع راځي اکسیتن نو کساء او رداء کساء او رداء الف کې اخر کې الف ممدوده ده که نه او چون کې د دې جمع د افعلتون په وزن نازي د دې وجې نه د دې نه به هم اسم ممدود راځي په مصادرو کې چې د کم تفعال یا تفعال په وزن باندې جوړ کړی شي لکه عدا یعدو تعداء یا مشا یمشي تمشاء نو د هغې نه به هم لکه تعداء او تمشاء په آخر کې اسم ممدود الف ممدوده دی که نه ده دی نو د دې نه به هم اسم ممدود راځي نمبر چې په صفاتو کې دي چې د کم فعال یا مفعال په وزن باندې جوړ کړی شي او هغه دلالت کوي په مبالغې باندې نو د هغې نه به اسم ممدود لکه عداء معطاء نو په دې صورت کې به هم اسم ممدود
چې کومه دی راځي او په آخر کې به الف ممدوده لکه عداء آخر کې حمزه هم ده او د حمزې نه مخکې الف معطاء آخر کې حمزه هم ده او د حمزې نه مخکې الف هم ده افعلو د افعلو غیر تفضیل مؤنثي لکه احمرو د دې نه راوباسو موږ حمراء اعرجو عرجا اعما دا د عمیانه نو اصل کې دا خو احمرو د اسم تبذیل نه ده ځکه چې اسم تبذیل د لون او عیب نه راځي که راځي نه راځي نو احمرو نه موږ مؤنث راویستو حمراء نو لهذا په دې صورت کې به هم د دې الف ممدوده په آخر کې لګي او د دې نه علاوه چې کومه ممدوده راځي نو هغه ټول به چې کومه دی نو سماعي قیاسي به نه یو ضابطه او قاعده دا ذهن کې کیدی چې څنګه د اسم مقصور هغه چې کومه دی قصر جایز دی په آخر کې چې کومه دی الف حذف کول او الف چې کومه دی نه ویل جایز دقه شان د اسم ممدود هم قصر جایز دی لکه دعاء د دې چې کومه دی منګه دعا وایو او صفراء صفرا چې کومه دی وایو او دغه شان غناء غنن وایو او عساء عسن لیکن ګوره قصر ممدود جائز دی لیکن قصر مقصور مد مقصور دا چې کومه دی قبیح دی لکه موږ وایو دعاء دعان جائز دی صفراء جائز دی لیکن ګوره د غنن د اصل کې غناء دا د غنن د غناء او عسن د عساء ویل چې کومه دی دا قبیح دی امید دی دا هم په سمت کې راغلی نو د اسم ممدود هم قواعد ذهن کې رالل دا هم